نو یاد وساتئ مسلمانانو دا زمونږ د دین او د مذهب خلاف عمل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته صفا تعلیم را کړی دی من تشبه بقوم فهو منهم چا چې د کوم قوم مشابهت اختیار کو چا چې د کوم قوم سره تشبیه اختیار کړله هغه د هغه سړی د دغه قوم نه دی دغه سړی به د قیامت په ورځ او د حشر په میدان د دغه خلکو سره ودرېږي کوم سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه وکړله کوم سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت سره مینه وکړه کم سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو سره مینه وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به د حشر په میدان کې ولاړي چا د صحابه سره مینه وکړه د صحابه سره به ولاړي چا د محدثینو سره مینه وکړه د محدثینو سره به په صف کې ولاړي چا د مفسرینو سره مینه وکړه د مفسرینو سره به په صف کې ولاړي چا د فقهاو سره مینه وکړه د فقهاو سره به ولاړي چا د صوفیاو سره مینه وکړه د حشر په میدان کې به د صوفیاو سره کم سړی د یهودو مشابهت اختیار کو کم سړی د عیسائی سره مینه وساتل کم سړی د هندو طریقه اختیار کړه یاد وساتئ مسلمانانو یاد وساتئ د الله جل شانه د طرفنا د الله پیغمبر مونږ ته دا ویلي دي دا سړی به د حشر په میدان کې د دغه یهودو په صف کې ولاړي دغه سړی به د حشر په میدان کې د دغه عیسائی په صف کې ولاړي دغه سړی به د حشر په میدان کې د دغه هندو په صف کې ولاړي دغه سړی به د حشر په میدان کې د کفارو سره ولاړ وسوچو کې مسلمانانو دا کم درې الفاظ چې تلیکي د وی هپی نیو ایئر دا الفاظ د دین اسلام دي ایدا د مسلمان الفاظ دي ایدا د مسلمانانو طریقه ده او کدا طریقه د يهودو ده کدا طریقه د عیسایانو ده پنځ په باندې د خوشاله مناوهي د دې خبرې د سوچو کا چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه سوا د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین طریقه سوا د خلفای راشدین طریقه سوا تو ګورا د اولیاء امت طریقه سوا محدثین څه طریقه اختیار کړي مفسرین څه طریقه اختیار کړي فقها څه طریقه اختیار کړي اولیاء الله صوفیاء کرام څه طریقه اختیار کړي او تب کملار باندې روان دي د دې خبرې نه مونږ بزان